رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، او د قرآن پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو او ګلالیو ماشومانو، د هر څه نه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د سلام نورسته ګلالۍ او ماشومانو، رازو د نننی د درس آغاز او پیل کوو. نو قدرمند لیدونکو، دا چې تاسو هم کولای شئ چې خپل کورونو کې خويندې میندې ورونه هم قران پاکونه راواخلي، او زموږ دغه پروګرام اسلامي پروګرام چې ډیر ګټور او فائدمند پروګرام ده، د دینه استفاده وکي، او شمشاد نړیوال تلویزیون دغه خیسته اسلامي پروګرامونه ستاسو د پاره سبتوي او ستاسو د پاره نشر تسپاري. نو تاسو دې خیسته او خلو پروګرامونو نه خیسته فایده واخلی او دغه تعقیب کړئ. ګلالۍ او ماشومانو، دا چې زموږ د درس د نننی درس آغاز او پیل د 19 آیات نکی تر 22 نمبر آیات پورې، تاسو په ابتدا کې د دې مبارکو آیاتونو تلاوت ته غوږ کېږدئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا كلما أضاء لهم مشوا وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات فأخرج به من الثمرات
الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. قل عليهم أشمان رذيذ أن أنا درس ما سنتكرارك. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الله دیو کی جس تاسو نن نه درس د شوی د چاچا زده شو خو عبید الله جان تی و. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كي كم وقف رغلين؟ وقف مطلق. أفرين مخي وين؟ كلما أضاء لهم كم مدة؟ مدة منفصل. أفرين. مشوا فيه قاف رغلي دقيلة عليه الوقف خلاصة دا دقيلة عليه الوقف خلاصة دا بدي ماني هم دري دل ندي بكار. وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. قرا نون تنوين ده نون تنوين نرستا يا ده نون ساكن نرستا که 15 حروف راشي هلته به څه کیږي؟ اخفا کیږي. هلته به اخفا کیږي. یا فرین هغه کم 15 حروف دي؟ با تا سا جیم دال زال زا او بل شی ده؟ سین شین صاد ضاد طا ظا فا او قاف كاف فا قاف او كاف
دا حروف چې راشي نو دلته به اخفا کیږي على كل شيء قدير. ته شمس الحق دا بل آیت ووایه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ما شاء الله. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. ما شاء الله. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. در طول خزده شو کنه. ما شاء الله. رازی در قرآن پاک در ذکر در پروگرام بلی برخیتا. در دی آیات مبارکه معنا تو گوری. یکاد البرق نزدی ده ها بریخنا يخطف ابصارهم چې اوبه تختوي نظرونه د دوی. خطف خپله معنا ده تختول. الاخذ بسرعه یو شی په عجلې سره راپورته کول لکه مرغه چې ټونګه ووهي او دانه راپورته کی. يخطف ابصارهم چې اوبه تختوي نظرونه د دوی. كلما اضاء لهم هر کله چې روښانه کی دوی لره لاره. مشوا فيه نو دوی روان شي او زی په هغې کې. و اذا اظلم عليهم او کله چې تیاری شي. دا لازمی هم راځي او متعدی هم راځي خو دا علمي بحث ده هغې ته مونږ نه ځو. زمونږ ترجمه ساده ترجمه ده. و اذا اظلم عليهم او کله چې تیاری شي په دوی باندې. قامو نو ودرېږي دوی. دوی ودرېږي. ولو شاء الله او که د الله خوښه شوې وی. لذهب بسمعهم نو خامخا بوتلې به یې وایي غوږونه د دوی. هغه طاقت د دوی د طاقت د اورېدو د دوی به الله ختم کړی وای. و ابصارهم او سترګې د دوی هغه طاقت د لیدو به الله ترې اخیستی وای. لکه څنګه چې دوی په غوږونو باندې حق نه اوري او په سترګو باندې حق نه ګوري نو که د الله خوښه شوې وای دا سترګې او دا غوږونه به یې هم ترې بوتلې وای. ان الله بشك الله رب العالمين على كل شيء بهاري يوشي باندي قدير قدرت او طاقت والا دم. قول عليهم ما شمانو دا دا دري ودلو اغا ذكر شو. دري دلي كم پا ابتدا كي چه دا غي ذكر شويو بصورة الفاتحة كي. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. دا دا غي دري ودلو تفصیل او د هغې وضاحت الله بیان که. اوس دی نه وروسته آیاتونو مبارکو کې هغه اصل مسله د توحید بیانیږي. څه شی بیانیږي؟ هغه اصل مسله د توحید بیانیږي. او یا ایها الناس کې خطاب عام ده. نو تاسو ته ما مخکې ویلي وو چې کله قرآن پاک دعوه ذکر کوي نو د هغې دپاره دلایل هم ذکر کوي. څه شی ذکر کوي؟ هغې دپاره دلایل هم ذکر کوي. نو یا ایها الناس اعبدوا دا دعوه د توحید ده. اے خلقو اعبدو تاسو عبادت او بندگی خاص کی اللہ لرا. اعبدو عبادت او بندگی وکی ربکم دخپل رب. دا چا بندگی وکی؟ دا یو اللہ عبادت او دا یو اللہ بندگی وکی دخپل رب بندگی وکی. گولے رب دا اللہ پاس مای حسناو کی رب ذکر کن. گولے رب ها غزاد دا چا تاسو دا نشت نشت کردی تاسو یې پیدا کړئ بیا ستاسو پرورش تربیت او پالنه کوي او بیا په آینده کې هم دغه الله ته تاسو محتاج وي. ربکم د خپل رب عبادت او بندگی وکي. الذي هغه الله ګوره دعوه د توحید ذکر شو. دعوه ذکر شو هغې باندې دلایل ذکر کیږي. پنځه دلایل ذکر کیږي. اول دلیل الذي خلقکم هغه رب چې تاسو یې پیدا کړي. هغه رب چې تاسو یې پیدا کړی. نو چې تاسو یې پیدا کړی عبادت او بندگی هم د دغه الله په کار ده. دوهم دلیل والذین من قبلکم او هغه کسان الله پیدا کړی دي چې تاسو نه مخکې ول. یعنی ستاسو پلاران ستاسو نیکونه پیدا کړی ول. دا دوهم دلیل شو. دا دوهم دلیل عقلی شو.
او دریم دلیل عقلی من قبلکم والذین من قبلکم او هغه کسان چې تاسو نه مخکې ول هغه پیدا کړی دي دا د څه لپاره پیدا کړی وو لعلکم تتقون دې لپاره چې تاسو متقیان او تقوادار جوړ شئ یا لعلکم تتقون دې لپاره چې تاسو د عذاب او د اور نه بچ شئ دا دوه دلیل ذکر شول دلایل عقلیه دریم دلیل الذی الله هغه ذات ده جعل لكم الارض چې ګرځولې د تاسو د پاره ځمکه فراشا فرش جعل په معنا د خلقه سره هم راځي چې ګرځولې د یعنی پیدا کړې د تاسو د پاره ځمکه فرش د ځمکه داسې پیدا کړې لکه د فرش غوندې تاسو په دې معنی آرام کوئ په دې معنی استراحت کوئ والسماء بناء او دا سلورم دلیل ده والسماء بناء او دا الله هغه ذات ده چې ګرځولی ده تاسو دپاره اسمان بنا ان چت دی د چت په شکل کې په تاسو باندې پورته درولی ده پاس درولی ده او پنځم دلیل وانزل من السماء ماء او رالیږلی دي راورولی دي رانازلی کړي دي من السماء د پاس طرف نه د بره طرف نه د اسمان د طرف نه ماء اوبه دا اوبه څوک رانازلی د اسمان نه د بره طرف نه الله رب العالمین الله یې رانازلی فاخرج به نوراویستی دی به د دې اوبو او باران په ذریعه سره من الثمرات د میوونه کله چې الله رب العالمین باران وکي د باران په ذریعه سره قسمه قسم شینکي قسمه قسم فصلونه او قسمه قسم هغه میوې الله راوټوکي رازرغوني کی نو دا پنځه دلایل الله ذکر کړل مسله دعوه د توحید ذکر شو چې د یو الله عبادت وکي پنځه دلایل په ذکر شول یو دلیل الذي خلقکم چې تاسو پیدا کړی دوهم دلیل والذین من قبلکم چې تاسو پلاران او نیکونه پیدا کړی دي دریم دلیل جعل لكم الارض فراشا چې ګرځولې د ازمکه تاسو د پاره فرش سلورم دلیل والسماء بناء او ګرځولې د اسمان تاسو د پاره چت او پنځم دلیل وانزل من السماء ماء او را ورولې دي را نازلې کړي د اسمان د طرف نه د بره طرف نه اوبه او بیا د دې باران او اوبو په ذریعه سره راويستې دي من الثمرات د میونه رزقا لكم او دا خوراک د تاسو د پاره څه شی ده دا خوراک تاسو د پاره نو چې دا پنځه دا و هم ذکر شو پاغي من دلائل هم موجود دي نو فلا تجعلوا لله نو مگر زوی الله لرا فلا تجعلوا نو مگر زوی الله لرا اندادا حصداران انداد د نت جمع ده ند حصدار او شریک ته ویلې کی نو الله سره شریک م جوړوي الله سره حصدار م جوړوي عبادت او بندگی د دغه یو الله وکي وانتم تعلمون او حال دا چې تاسو پوهیږئ چې د الله شریک او حصدار نشته وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ چې د الله رب العالمین شریک او حصدار نشته یو ځل بیا معنا ته وګورئ د دې آیاتونو مبارکو یکاد البرق نزدی ده هغه برېښنا یخطف ابصارهم چې اوبه تختوي نظرونه د دوی کلما اضاء لهم هر کله چې روښانه کی دوی لرا هغه لاره مشو فيه نو دوی ځي روان شي په هغې کې و اذا اظلم عليهم او کله چې تیاره شي په دوی قامو نو دوی ودرېږي ولو شاء الله كدا الله خوخ شوي وي لذهب بسمعهم نخام خابو طلبي وي غوغون د دوی یعنی هغه طاقت د اوریدو د دوی به ختم کړی وای و ابصارهم او سترګې د دوی هغه طاقت د لیدو د دوی به بوتلی وای ان الله علی کل شیء قدیر بشک الله رب العالمین په هر شی او شی باندې قدرت او طاقت والا ده یا ایها الناس ای خلق اعبدوا ربکم عبادت او بندگی وکړئ د خپل رب الذی هغه رب خلقکم چې تاسو پیدا کړی یی والذین من قبلکم او هغه کسان پیدا کړی چې تاسو نه مخکې وو لعلکم تتقون دې دپاره چې تاسو متقیان او تقوادار جوړ شئ یا دې دپاره چې تاسو د عذاب او د اور نه بچ شئ الذي د الله هغه ذات ده جعل لكم الارض فراشا چې ګرځولې د تاسو دپاره ځمکه فرش والسماء بناء او اسمان چت وانزل من السماء او رانازلې کړي دي د بره طرف نه ماء اوبه فاخرج به نوراویستې دي به د دې اوبو او باران په ذریعه من الثمرات د میوونه رزقا لكم خوراک د تاسو د پاره
فلا تجعلوا لله نمگر زوی د الله لرا اندادن حصداران شریکان وانتم تعلمون او حال داد چې تاسو پوهیږئ. خدای دې وکړي چې ګلالیو ماشومانو تاسو نننی درس زده کړی وي. قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو دا چې زموږ د پروګرام د پای شېبې دي، تر بیا چې موږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو، تاسو په لوی بخون کې او مهربان سیختن تعالی سپارو. الله مو حافظ، ناصر او مددگار شه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اشرح صدری قرآن، املأ قلبی قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمان.